السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ستاسو رور ستاسو خبريال کفایت الله یوسف زئی تاسو سره د تحفظ صارفین عدالت او کمرشل عدالت ضلع 400 نه مخامخ یم. دا د 400 عدالت ته کم چې صارفین او کمرشل لکه دکاندار دواړو له تحفظ ورکړي او د دکاندار او د گاګ ترمنځ چې څه مسایل پیدا شي څه تنازع پیدا شي هغه تنازع په دې عدالت کې په اسانه باندې آسان انصاف سره حل کیږي. دلته د وکیل د نیو ضرورت نه وي، ته په خپل ګیلو کې او هغه به د هغې جواب وکړي، عدالت به په هغې کې فیصله وکړي. نن همدغه شان یو کیس چې دی هغه فیصله وشوه او هغه دا وه چې یو کس یو ایجنټ بهر ملک ته لیږلی او هلته چې په کوم جاب باندې لیږلو هغه ته هغه جاب نو میلاو شوی، هلته هغه بیا بېروزګاره ګرځېده او د هغې د وجې نه هغه واپس راغی، دلته کې خپل کیس داخل کړ. لومبی هغه سره خپل خبرې وکړې خو هغه ونه منلې، بیا د هغې نه پسې دلته کیس داخل کړ په دې عدالت کې کنزیومر کورټ کې او عدالت هغه راوغوستو. اوس د هغوی فیصله په دې باندې وشوه چې هره میاشت به هغه له 100,000 روپۍ ورکوي او خپل ټول رقم به ورته واپس کوي. ورزو او د هغوی نه هم یو څو خبرې لو، هم د عدالت د نماینده نه او هم چې کوم هغه کنزیومر دی کوم صارف دی. جی زما نوم محمد ادریس دی او زه کنزیومر سلیش کمرشل کورټ 400 کې بطور کمپیوټر اپریټر خپل خدمات سره انجام کوم. دا موږ سره ریسنټ یو کمرشل کیس انسټیټیوټ شوی د دې کیسه داسې وه چې دا الګ دلته یو ټریول ایجنټ سره ویزې لپاره بهر دی تللی د کار روزګار په سلسله کې دی هلته لاړ خو چې کومه د سره ټرمز اینډ کنډیشن فکس شوي وه هغه کار دلته میلاو نه شو. دی واپس رالو، دلته دې خبرې کېدې خو د مسله حل نه شوه. دی کنزیومر دا چې کوم بهر دا غریب کسې لیږلی دی دلته راغو عدالت کې کیس جمع کړو. د عدالت د انټروین نه پس دی دلته خپلو کې کېناسته جوړ یې وکړه په ټرمز اینډ کنډیشن باندې چې زه به دله دا پیسې په منتلي ریپیوټډ انسټالمنټس کې ورکوم. بس دې دواړو سره دا رضا شو او اپون د کنسلټیشن آف د کورټ دې دواړو خپل چې دی هغه میوچوال انډرسټینډینګ وکړو او دوی خپل کیس واپس واغستو. زه د 400 عوامو ته دا ویل غواړم چې ستاسو خپل عدالت دی، ستاسو د ضلعي عدالت دی، څه داسې ستاسو ایشوز وي د هغه وي سمپل په سپینه پاڼه یو درخواست لیکي دلته راځي. که تاسو لیکلی نه شي دلته زموږ رجسټرار صاحب دی تاسو ورته وربلي وي هغوی به تاسو نه ان ریټن په کاغذ کوزئ او انشاءالله سپیډي ټرایل به کېږي وداوټ نو ریزن او ستاسو کیس به آن د بیسس اف میرټ چې ستاسو حق وي د هغوی به ډسپوز اف کېږي. سر زمونږ ایجنټ سره د ویزې خبره شوه د اماراتو او موږ له 3,65,000 روپۍ ورکړي. بیا موږ ته د ویزه ټکو چې ویزه به دلته په اماراتو کې لګوم، بیا موږ ته ویزه مو نه لګوله، موږ بین شو په اماراتو ورسټی راله په ویزه باندې، بیا موږ په غلا شو بیا پاس جوړ کړه پاکستان ته رالو. دلته بیا موږ سره په 2 لک روپۍ باندې خبره وکړه چې 2 لک روپۍ به درکوم انسټالمنټ باندې. بیا هغې کې هم پاتې راغی، سټامونه را سره پاتې سر اوس هم سره په تاڼه کې لیکلو کړل. بیا هم سره په کنزیومر کورټ 400 کې کیس وکړو. اوس دلته کې هم دا تقریبا 4 تاریخ کیس چلیږي او هلته کې مو سره بیا په تاڼه کې لیکل وکړل چې یاره جي زه به تاسو لپاره قسطونو باندې پیسې درکوم او په دغې مو سره خبره وکړه. سر مونږ کیس واپس اخیستو لپاره راغلي او چې فریق راشي نو خبره به انشاءالله وشي. نه ته کنزیومر کورټ حوالې سره ووایه چې کنزیومر کورټ تال انصاف درکړو. جی کنزیومر کورټ بالکل جی انصاف تقاضي پوره کړی او مهرباني جی د عدالت پورا پاکستان د جوډیشري سټاف تھینکس. ته عوامو ته څه اپیل کول غواړې؟ جی عوامو ته مې دا اپیل دی چې چا څه مسئلې کنزیومر کورټ سره رابطه وکړي یا چې څه متعلقه عدالتي سټاف دی هغې سره متعلقه خبرې وکړي چې د چا څه مسئلې انشاءالله انصاف په پورې میلاویږي او ډېر ژر انشاءالله صحیح ارزان انصاف به میلاویږي. جی